آخری خبره عزت مندو هغه د عرفې د ورځې روژه عرفه ان شاء الله ته دا د منګل ورځ وګوره چې فجر په څو راغي نن سوم تاریخ د منګل وګوره د عرفې روژه رسول الله عليه السلام فرمای احتسب على الله زما د الله نه دا تمه د امید مې دی چې چا د عرفې روژه ونیوله یو کال تیر شوي او د یو کال را روان دوه کاله ګناهونه پې معاف کېږي مه ورخطا کېږه چې عرفه په پشکال کې ده په همدې پشکال کې موږ څو کاله مخکې دېرش روژې ونیولې نو مه ورخطا کېږه الله به تیره کړي آسانې روژې دي دا یو روژه نارینه زنانه لوی او واړه په شریکه باندې ونیسو ولې د عرفې په ورځ الله د اخري اسمان ته نزول فرمایي او الله په ملائکو فخر کوي چې وګورئ زما بندګانو ته څه په عرفات کې سرتور سرونه ولاړ دي او دا نور بندگان په خپلو کورونو کې روژه دي نو د دې بهترینې ورځې نه ځان محرومه نه کړو را روان منګل ورځ به عرفه وي او عرفې پسې سبال ورځ بیا د اختر وي نو په ټوله اسلامي دنیا کې د اختر ورځ د بود د چهارشنبې ده خو زمونږ دلته اختر جمعرات اعلان شوی دی خو زمونږ خو دلته په دې وطن کې نه عرفات شته او نه د بلې دنیا نه حاجیان دلته راغلي دي زمونږ حاجیان هم هلته لاړل نو عرفه په دنیا کې یوه ده عرفه مه مس کوه د اختر قرباني درې ورځو پورې کېږي نو مونځ هم درې ورځو پورې کېږي خو عرفه چې دی د منګل په ورځ ده ټول مسلمانان اهتمام وکړو د منګل په ورځ به پیشنمې بندیږي په شل منټه کم څلور بجې یعنی درې بجې او څلوېښت منټه د پاسه په شل کم څلور به پیشنمې بندیږي د اوس نه اراده وکړو که پیشنمې پاتې شو په نهره به ونیسو الله به توفیق راکړي الله به موږ تاسو ته اساني راکړي نو انشاءالله عرفه د څه کالې د 2023 عرفه یادوم دا به در روان منګل د سه شنبې په ورځ باندې اخیری خبره د قربانۍ سرمنې دا به چاله ورکوم د قربانۍ سرمنو کې دوه طرفه دي یو طرف دا دی که ته په خپله استعمالول نو جایز دي منع نه دي د ګډ سرمنه ده ته وایې چې اور ته نیسمه او دا ویښته به ته وسیزم او د سرمنې سره څاروی چې پوخ کې خوږ راځي نو سرمنه بالکل خوړلی شي د اوښ سرمنه خوري د غوا سرمنه دې ده ستا د پاره اجازه ده بالکل یې خوړلی شي دغه سرمنه رالې وچی رنګ وله ورکي جانماز مسله مشک د ناستې او ټغر ته جوړې هم جایز ده خو که چېرته دا سرمن دویم طرف دا دی ته د خپل ځان په استعمال نه راولې او تی خرڅې نو خرڅې کا خو پیسې به په خپله نه استعمالې نه به سرمن د علي رضی الله عنه اثر دی چې سرمن به تاسو جزار قصاب له په قصابۍ او مزدورۍ کې هم نه ورکوئ چې استاد د قصابۍ به څو روپۍ الې هغه وایي پنځه زره به صحیح شوه درې زره نقدې والا او په دوه زره کې به سرمن درکم دا ناروا ده په دوه زره کې بدله دا لرې درکم کلیجی بدله درکم پانچې بدله درکم سر بدله درکم دا ناروا ده د قربانۍ نه به یو اډوکې زره عمرم نه خرڅې او که دې خرڅ کړه سرمنه نو بیا به پیسې نه استعمالې پیسې به کوم مسلمان غریب ته ورکړي وګوره په معاشره کې د چا سرمنې ته ضرورت وي په دې وخت کې څومره چې مدارس یوازې دا مدرسه نه یادوم دا ټول اسلامي مدارس د دوی گزاره یا د چا په زکات ته یا د خلکو په عشر ده یا په سرمنو باندې ده نو عزت مندو زمونږ د سرمنې سره څه کاري خوری راغلی دی خپې نیولې ده وراره راغلی دی لکۍ را سره ونیوله
نو سرمن خوری تا ور پشا سر چی دے ورارت ور خپی چی دے بل خوری تا ور عزت مندو دا سرمن را والا دا مدرسو والا پا دی بانے کار کی گی ٹھیک دا تا تا معمولی شی سکاری خومنگ دا مدرسو والا کبر جن نیو دا سرمن عالمی منڈائی لگیا دا دی ریٹو نا را غرزائی ولی را غرزائی دنیا تا پتا دا عالمی منڈائیانو تا چی پا پاکستان کی زیادت سرمن مدرسو تا زی جمعتونو تا زی علماء لزی نا آقوی دا برا نا ریٹو نا را غرزائی دا 5000 روپو سرمن زرو لراوانی خوک زرو لراوستا ستا سرمن دا کسلو رالا تی جماعت لا مدرسی لا ورک تالا اللہ ستا پنیت اجر در کئی باقی پا سل خرسی گی پا زر خرسی گی پا 15000 دا قسمت او بخت جماعت دے زما استا بدنیت سرکاری نو عزت مندو دلت دا مدرسہ دا ہر کال دا اللہ پا فضل بانی ورونا خپ شوق بانی خپ محبت بانی نزدی زیونا دلری لر زیونا اغا سرمنی دل تر اوڑی او دل تر جمع کی گی دا اغی سرمنو دا پیسونا منگ دا استازانو تنخاگانی دا دی مدرسی دا سمر اخراجات دا بیلونا تیر زیادی خرچی ور پسیوی دا طولی پیسی چی هر سمر وش اغا دا مدرسی خپل قسمت تی نو اغا پا اغی کی لگی گی بیا پا دی حالاتو کی چی زما استا چغی دا گرانی دا لاس آسمان ترسی خوز منگ دا علماء و تنخواگانی منگ سکالی ندی زیادی کردی گرانی را غلی دا غطا اولم گراندی پیٹرولم گراندی اگر پا موٹر سیکل باندی زی رازی خو ما تنخواه ندا اوچه تا کردی ولی که کرونا راش مسلمان وی صدق زکنو کم کاروبار می بنده زور جماعت تر اوت که گرانی را لزور جماعت تر اوت نزد استاز تنخواه دا کم زینا اوچه تا کم اللہ تاسو له عقل در کړی دی پوی خلک یې استی نور مسلمانانو ته موای چې دا خپل سرمنی خوره خوشاله کړي پرزه خوشاله کړي خور خوشاله کړي ترزوی خوشاله کړي دا هغه په ځای باندې مسجد ته ولېګ الله او رسول ته خوشاله الحمدلله زب ذات خود ز په دې حالت کې نه مچ ځان د پاره سرمنو ته محتاج یم ز الله د سرمنو نه غنی کړه ما خدا وینا تاسو د تا صرف د مدرسې او د جماعت د پاره کو تا په 2 لک روپۍ ساروی راوسته دي په 1.5 لک په 1 لک دی راوسته دي ټلیفونو کې را قاری صاحب کسان راولېږه چې سرمنه دروړي یا زما مسلمان اورور کسان خو به موږ سره یې په دغه ورځ هم هغوی د وینو په کپړو کې ګرځي او خیر دے کدی 2 لک روپو کی تا یو 300 و 200 روپے نور زیادتی ہو لگے او دا سرمن رکشہ کی واچے ہوں مدرسی تی راو لگے اجر بدی زیادت کرا منگ سر دا کسانی یو رضی و ملمر آگے نو ما تیویل استاسو دا اخراجات بڑیر سیوائی میل ولی وی لس پینزل لشل لکان بہر ولادو گاڑو تا تا سر اس پل 2 کسان گرزی نور کسانی دوی لخو بتاسو غٹی تنخاگانی ورکوئی ما او ته ویلې چې دا څومره نفری ولاړه ده اوس په پنور کې ولاړې دا به عیدګاه کې هم خدمت کوي دوی په اعتکاف کې هم خدمت کوي دلته هم حاضر دي ما سره په سفرو کې هم ګرځي ما سره مقبرو تم ځي جنازو تم ځي بیانونو تم ځي خو دا څومره چې نفری ده حاضر دي د مدرسې د طرفه زما د طرفه دوی ته 1 روپۍ تنخواه نشته د دوی اجر او ثواب صرف د الله سره نو په دغه ورځ دا ورونه ولاړی ډیر سلويخ کسان نفری خلق ټلیفونونه کوي وینا کوي منګه دغه ورونه په خدمت کې خو به هم تم خیر دې له کوشش کوه هغه مسلمان ته به موږ مرګره ورولېګو چې دا هغه په کور کې بالکل څوک نه یو زوی دشته دې هغه ته په موټر سایکل باندې کېده یو ورور دشته دې هغه ته رکشا کې واچوه یو لک روپوس پس یو 200 روپۍ که زیادې ولګېدلې نو ته به ګناهګار نه شې بلکې اجر به درته میلاو شي په دغه طریقه باندې دا مدرسه روانه ده که نه سږکال یې موږ د کال د اول نه په تاوان نه رسېږي زموږ اخراجات نه تنخواه رسېږي
نه خرچې رسیږي نه بیلونه ادا کیږي او دا صرف د الله په مدد باندې روانې دي مدرسې نو خپل اخلاص د مدرسې سره جاری ساتئ هغه شیز چې تی نه استعمالې که خپله دې خوړله بې شکې وخوره خو چې یو او بل لې ورکې او یا د زرو روپو سرمنې تانې خلک په سل علي او په دوه سوه او زموږ سره ډېرې راجمع کیږي نو دلته تې څه ګزاره وشي مدرسې تې راولېږئ الله بدل اجرونه درکي وجزاكم الله خيرا اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.